ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی شا کپا وطنا کا مسافر دی کسوک پلر دی او کپا بردینو کسوک پلر دی او کپا بردینو تل پا سکون او پراحت مو زندگی شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا ملګرو امید لرم چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه کې بیاستئ. نن د لوی اختر ورځ په مومندو کې چې کوم دی هغه ومانځلې شوله او څومره هم چې زمونږ مینوال دي څومره مسلمانان وروڼه دي ټولو ته د غټ اختر ډېر ډېر مبارک شه. که هغه مسافر زمونږ ډېر زیات ملګري دي هغو ته هم خاص کر مسافرو ته ډېر ډېر او کا په بردینو تل په سکون او پراحت مو زندگی شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ستا مبارک دلوی اختر دا خوشحال شادا اللہ پدر قبول دی قربانی شا ہو دا اللہ